نعمتونو میاش دا د نعمتونو میاش دا د رمضان مبارک د ثوابونو میاش دا د رحمتونو میاش دا د نعمتونو میاش دا د رمضان مبارک د ثوابونو میاش دا شپ سجدا رب تخپل Кванда кега хтайди, зену цуна пана сипки хтайди, да нур сита стрили ди, да гырд тогу тодин хтайи вузына варки бада пара зурвайся. Па хтайди вузына варки. Бахана гвара, краб хеймани ау мафи, лырап тихтына гвара. Инсан зылы кыла кыла дир сахтар дваки. Чпа двазары цендер вишткал кейда нарей бадуна имканату, чем бужда машан гурина дару. بس الله پاک دې په دې دنیا او پرغه دنیا جوړونه ورکړي بس الله تعالی په عمر باندې برکات ورکړي او خدای پر کورنۍ باندې برکات ورکړي الله په دربار کې دې الله تعالی زینې قبول کړي کامل ایمان او غواړه دا د سوالونو میاش دا کامل ایمان او غواړه دا د سوالونو میاش دا د رحمتونو میاش دا د نعمتونو میاش دا د رمضان مبارک د ثوابونو میاش دا نیک عملونه کوه نفلې لمونځونه کوه پکې الله رضا کړه ښه ښه کارونه کوه تلاوت د قران دا د ختمونو میاش دا کړه تلاوت د قران دا د ختمونو میاش دا د رحمتونو میاش دا د نعمتونو میاش دا د رمضان مبارک د ثوابونو میاش دا خیال د یتیم اوساتا مستقیم او ساتا دگا ونڈی حتا ہم پورا تصمیم او ساتا دگا ونڈی حتا ہم پورا تصمیم فنا کیا ہے جا اندر نہیں شو فن چیزو نسخان اجاہا اجاہا مزارا وان اجاہا جو بلالا کم گفتر کسو مزارا موتا مثلا وای و ما کو دکتر دې نه باندې دکتر ما راځي دې نه راځي دې مثلا دې دې کار به څه دې دا څه مال دې دی هغه ته موټر کې وره هغه ته مته یا په څه نه مته دې دا وو څه نه مته کې راګو ما راګو څه راځي څه فن کې دې دا کوم به شي مو نه نه بل ما ټول به نو په دې مال څوک اما څه ته وره زه دا به مشي قبل من ده ده يبقى بس ما ندوا نجي كلن نجي يا بالوان يا سكنا يا لا لا ده ما يا تيجي مني تيجي مني ونقول له خبرني سكوا لا خبرني كوا يا دكتور وا تسوق بتسوق انا بيوي زين اه بيعنا اه بيعنا يا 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 یو زیما یو پرواندی او نه نه یو دغه هغه یو دای هغه او یو دنګر دنګر حبیبی سمدی یا نه نه جوال یو دان جوال دی دا د خیر سره مزال ته زموږ سره دغه دی و ما کوم خدای مټر وایو د ښایې صاحب اختر اول انسان څنګه تجربه شي
ما بلعت بلا شيل خصاي ما لازم اودي ها اودي مو كيف سكر كي تشاخات خيك شلي بدي اسوي شاخات غير الشاي بالقدر ما بلعت دخلني زي لا خصاي لكن علاج سكر ثاني أفضل قد يوم سنين يا حبيبي ديت ساكن ديت بس مبارك ده ثواب ونوم يشدق.
عبد يتيم أساتا خمستقيم أساتا دقا وندي حتى هم پورا تسميم أساتا دقا وندي حتى هم پورا تسميم أساتا هراني كيبو أويا دادا أجر نومي أشدا هراني كيبو أويا دادا أجر نومي أشدا درحمات نومي أشدا دنعمات نومي أشدا درمزان مبارك در سواب نومي أشدا زانتا ماري جوڑي كدا گرانا لہر چزا مخ کی کڑا پسا وابو کی گرانا خدای خوشا لگی پری دیر دزا کا تونو میاش دا خدای خوشا لگی پری دیر دزا کا تونو میاش دا در رحمتونو میاش دا در نعمتونو میاش دا در رمضان مبارک در ثوابونو میاش دا در روز ماتی پر وقت پر تالا سو نکڑی ٹول پکی سمسور ہم یاد کڑی خدای مو و نازوی د انعامونو میاش دا چې خدای مو و نازوی د انعامونو میاش دا د رحمتونو میاش دا د نعمتونو میاش دا د رمضان مبارک د ثوابونو میاش دا د رمضان مبارک د ثوابونو نعمتونو میاش دا د نعمتونو میاش دا د رمضان مبارک د ثوابونو میاش دا د رحمتونو میاش دا د نعمتونو میاش دا د رمضان مبارک د ثوابونو میاش دا شپ سجدا رب تخپل کامل ایمان او غواړه دا د سوالونو میاش دا د رحمتونو میاش دا د نعمتونو میاش دا د رمضان مبارک د ثوابونو میاش دا بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستانو ستوري مسی روژه مو نیکمرغه الله تعالی مو ژوند له خوشۍ او له نیکمرغۍ ډک ولره آیا دوستانو الحمدلله نن بیا هم خوراکي مواد لرو الحمدلله ډېر لسم روژه د روژې د اولې څخه په ډله ییزو مرستو باندې مصروفې تر همدا نن ورځې پورې الله جل جلاله ډېر لوی فضل او کرم دی چې زموږ په توسط باندې الله پاک د یو چا په کور کې د یوې غریب د یوې کونډې او د یو یتیم په کور کې وګله ډوډۍ پیدا کوي مرسته چا کړې ده پنځه پکې چې در معلوم دي تاسو ته نور به زه بیخي وایم نه دا به فقط وایي چې الله تعالی جل جلاله دې اجر ورکړي او لس پکې چې هر پکې چې درې درې زره افغانۍ وو هغه بیبي مور له کاناډا څخه همدا مرسته کړې ده ستر خدای جل جلاله دې اجر ورکړي پر ژوند رزق مال او اولاد دې الله تعالی برکتونه تشیشتي زموږ به دا ګټه وي چې تاسو مرسته بېله کوم امتیازه بېله کوم هېڅ نوعه شخصي منفعت زموږ د ټوله ټیم دا به زموږ لپاره لوی اجر او ثواب وي چې فقط او فقط د الله تعالی د رضا دپاره یې همدلته تر مؤمنانو را رسوو
شپه ورځ نه ګورو، سهار او ماښام هڅه کوو چې کار وکړو، او یوازې او یوازې د خالص الله جل جلاله لپاره. خو په دې کې هیڅ نه وه، هیڅ قسم دنیوي منفعت نشته. ولله الحمد، الله تعالی جل جلاله هم داسې کار کړی یو، او د لوی رب جل جلاله څخه غواړو چې همیشه مو داسې د خپلو بندګانو په خدمت کې مصروف وساتي، او له تاسو څخه مو هم د دعا غوښتنه ده. ما چې دلته کوم کسان ټول کړي دي، تاسو باور وکړي، کونډې، یتیمان، معیوبین، غریبان، ناداره، بیچاره مخلوق، د ټول موږ راجمع کړو، یو په یوې راټولوو. او موږ په تېرو برنامو کې، په تېرو وختونو کې داسې ترتیب درلود دي چې کورونو ته به ورتلو، مرسته به مو کوله. اوس د یوې ورځې په جریان کې نو 15 کورو ته، یا 30 کورونو ته، یا 20 کورونو ته، یا 30 کورونو ته ورتګ ناممکن وي. نو بس غوره مو دا ګڼئ، الحمدلله چې د همدغه مدرسې څخه په استفاده بس هر ورځ دلته مومنان راغواړو، او هغوی ته مرسته ورکړو، رخصت یې کړو. هیره دې نه وي چې الله جل جلاله بر روان کړ، زموږ ته خپله مدرسه جوړه کړې وي، او هلته به انشاءالله بیا موږ د همدغه غریبو هیوادوالو خدمت وکړو. او ستاسو دې هم هیره نه سي، هغه مدرسه ستاسو کومک ته اړتیا سته، او هغه مدرسه ستاسو په مرسته باندې، ستاسو په زکاتونو باندې، ستاسو په خیراتونو سرسایو باندې جوړیږي. هغه مدرسه بې له ستاسو جوړېدل یې شاید ناممکن وي. جزاکم الله خیرا. تونو میاش دا د نعمتونو میاش دا د رمضان مبارک د ثوابونو میاش دا د رحمتونو میاش دا د نعمتونو میاش دا د رمضان مبارک د ثوابونو میاش دا شپ سجدا رب تخپل دوستان. الحمدلله په 15 کسان راغوستي، په دې کې نو هغه مؤمنان دي چې تاسو په خپلو سترګو باندې ولیدل، معیوبین، مریضان، کونډه او یتیم غریب، د ټولو مجموعه ده. او دا ټول هغه ستر بندګان دي د الله تعالی جل جلاله په دربار کې چې ساری نه لري. او پیغمبر علیه الصلاة والسلام خپله هم داسې به ډېر ورځې راغلي وي چې راغلي کور ته ول څه ستا، هغه به عایشه رضی الله تعالی عنها به ورته ویله چې یا څه نسته راسره، مره به ورته ویل چې زه دا زما روژه نن. همداسې دا مؤمنان هم داسې غریب ولست. او دلته داسې وو ځینې مؤمنانو پوه تېره ورځ ماته یو چا پوسټ رسولی دی، یو چا لیکنه وه، ناچاره بې وسه. او داسې مؤمنانو چې واقعا د سړي زړه سخت په درد دیشي، الحمدلله چې هغه مؤمنان پیدا کړي، او دلته مو راغوښتي مرسته مو ورسره کوو انشاءالله. راسره اوسېږي، زه به یوازې یوازې د معیوبینو سره خبرې کوم، که وخت و یو سپین ږیري کاکا جان سره به هم خبرې کوم، بله به نورې خبرې نه کوو. روژه ده څنګه؟ السلام علیکم، څنګه یې؟ صحت څنګه دی؟ ژوند خیر دی؟ ژوند زندگی په خیر، خیر او خیرات دی؟ څنګه دروځه؟ څه څنګه یې؟ څنګه ماشاءالله شایسته ماشوم دی. سلام چی دی؟ مصطفی. ا مصطفی؟ ستانو مصطفی دی، ماشاءالله دا خو به شایسته ماشوم دی. نظر نسیته. شي څنګه دروځه؟ څنګه دی؟ الحمدلله پس شاس. الحمدلله په خیر، خیر او خیرات دی. نو تیر روز هغه عکسونه ستا په فیسبوک کې دلته یو چا ما د کور شیان خرڅوه ده. ښه، بیا یو څوک مې راغوښتي، یو دانه داسې یو کوچنی هنداره وه، داسې یو اتیا امپیر وه، ما دغه راخرڅه کړه، زه به یې د کور لپاره یو د روژه ماتي یو شی پرانیسم. بیا در راته وویل ته دا هنداره مه خرڅوه، که ستا اجازه وي زه به یې واخیستسه واخلم، یو چا ته به یې واستوم، کېدای شي الله مهربان د روژې په مبارک میاشت کې څوک به کومک درسره وکړي. خبره مال سمه ده. بیا چې د عکس راڅوه، بیا تاسو ته راستول یو، تاسو ټلیفون راته راوکړئ. انو موږ د پوسټ چې چا کړی و مو مې بیا چې وکړ، یو چا بیا ماته شخصم راوستوي،
بیا مو ازمن ملګری ته ویل چې زنګ ورته سبا ته خیر خو تیار مرسته لرو ور به ځه الله تعالی دې خیر درکړي موږ خو په خپله زه دغه رقم یم چې د دغه یوې کڅوڼې د مالګې د رانیولو وس نه لرم نیت د سړی په کور کې لرم چې خواري وکاږي را یې نیسي اولادونه مې لرم درې دانې یو دی دی یو بل هلک دی یوه نجلۍ ده او مور لرم کوروالهخرڅېږي نو اتیا امپیر هنداره به تقریبا په دغه یو درې زره کلدارې درې نیم زره کلدارې مانا زره غونې له نه کېږي و نه کېږي بله نه کېږي وته غونه کدر دغه همسایه وو هغه په یو دوه نیم زره را سبا شته بره مالیه په دوه نیم زره خو ته ول نه ته ګوره موږ زه یې د مجبورۍ خرڅوم ته نزباني را سره کوي ما ورته وویل ما زه دا داسې یو شي مې ته ضرورت لرم د کور دپاره د یو روژه مات یو شی هنداره بره وکړي دوه نیم زره ارزي ول بره دا چې زه په پوهېږم هم نه ول دا څه شی لري چنجی لري او دغه لري خرابه سوې ده اوداسې بله نه ارزي بس مې خرڅوم اوس خو الحمدلله دا د یو څه شیان پیدا سره وړي وړي چای مې که چېرې بیا زموږ سره نور وختونه کې الله تعالی مرسته وکړله موږ به راځو خامخا به تاته مرسته در کوو پېژه د مرسته د یوې مور کړې ده بي بي مور له کنډا څخه ټولو مؤمنانو ته وایو که بلې مور هم د مرسته کړې ده دوو میندو دغه پنځلس کسان نن مېلمانه کړي دي مرسته ورسره کوي هغوی ټولو ته دعاګانې کوو بس الله پاک دې په دې دنیا او په هغه دنیا اجرونه ورکړي بس الله پاک دې په عمرو باندې برکات ورکړي د خدای دې پر کورنۍ باندې برکات ورکړي د الله په دربار کې دې الله تعالی ځینې قبول کړي ډېره زیاته مننه الله دې زړه موږ د وعدې سره سم یو قدم نور مخکې هم ځو لله الحمد مدرسې د ځمکې د رانیولو څخه وروسته مو تعمیر را شروع کړ ډېر مؤمنان په دې فکر او تشویش کې وي چې خپل زکات صدقه خیرات نظر چیرې مصرف کړم نن یې موږ تاسو ته بهترین ادرس وړاندې کوو په همدغه ځای کې به ستاسو د مرستې په برکت باندې تعمیر جوړیږي او د الله تعالی د دین زده کړه به پکښې کېږي تاسو به لیدلی وي یا به مو اورېدلی وي ډېر داسې مؤمنان چې اکاونټونه یې له پیسو ډک او دوی د ربالعزت جل جلاله حساب ته حاضر سوي وي هغوی افسوس کوي چې موږ ولې د خپل مال د اللهتعالی په لار کې مصرف نه کړ نن موږ او تاسو دا چانس لرو چې د اللهتعالی جل جلاله په همدغه دیني مرکز کې خپل صدقه خیرات زکات مصرف کړو تر څو د قیامت په ورځ باندې همدغه دینی مرکز چې کوم قرآن کریم پکې تدریسیږي همدغه قرآن کریم زموږ او ستاسو لپاره دلیل وي او د الله تعالی جل جلاله د حساب څخه خلاص او لوی رب جل جلاله مغفرت راته وکړي نو نوښته کو به نه ټول همدغه ویډیو څخه وروسته به موږ او تاسو په همدغه مرکز کې په هر ممکنه لار په هر هرڅه کې د الله تعالی جل جلاله د رضا لپاره مرسته کوو همدغه تعمیر ستاسو په مرسته باندې جوړیږي او ستاسو مرستې ته ډېره اړتیا ده جزاکم الله خیر السلام علیکم وعلیکم السلام سلام محترم خیر جوړ سم مریضی دی راځي کاکا زما د شکرې مریضی ده په څورګم کار نه کوي د زړه مریضی مې ده دغه مې له روژې کې دوې ورځې پاتې وې دا چینایي شفاخانې معایناتونه دي دغه یې دوا رانهمیشته کړې اوس دا دوا رانه ده رانیولې دغه دا څو کسان دي په کور کې زما خپله درې بچیان دي یو مې دغه مشر زوی دی بل څوک مې نشته دوې مې لوران دي یوه دسه غټه ده یوه دسه کوچنۍ ده سرای مې په کرایه دی د سرای خچې رانهمیشته کړې دي په محله کې پوښتنه کوای شي بغیر خدای ما شه از ما بل گټن دوی څوک نسته بل گټن دوی څوک یا اته دا الله جل جلاله در کړل بل شک چې الله را کړ په غالا مزان سپرل دا غالا په توکل سره راول دا غالا په توکل سره په امید جو او ټلیفون نمبر دې سره ام په هغه دنیا ټلیفون نمبر دې ورسره دی دې سره ټلیفون سات تاره وکي از دیر چاره وکی بس لکه ما چې درکړی بس یو سره دی پاجه و و بس الله دې تا تاجر دکې الله دې صحت درکې د سن تاسو ګوري د ادرار کڅونه هم داسې د ګوري دلته داسې د بزنې وختونه کې موږ په سره کم فکر غلط خونه غلطی شي بس هغه انسان زړه کله کله ډیر سخت درد وکي چې په 2023 کال کې د نړۍ په دوه امکاناتو چې موږ د ماشان ګوري نه ده الله تعالی جل جلاله دې ټول مشکلات حل کړي دا هم د الله پاک یو امتحان دی موږ په دې امتحان باندې صبر کوو د خدای جل جلاله څخه به اجر غواړو دلته داسې مېندې هم شته یوه د طالب جان کونډه ده یوه د عسکر جان کونډه ده او دواړې نن موږ ته راته غاړي دي که موږ الله تعالی دې بدبینۍ او جنګونه او نفرتونه او بې اتفاقي ورکړي نن هغه دواړه هم
چې نن د الله تعالی جل جلاله حساب ته حاضر دي او کونډه او یتیم بینن پر افغانستان او افغان ولس باندې جاړي او دا په دې باندې ټول مؤمنان دردیږي. زه به انشاءالله که چیرې زما سره بل چا نور کوم کومه مرسته وکړم بیا به یې ترسره کړم. دوام یې نشته په چینه شه په خانه کې مې څه کړې ده اوس هم ما پر چانې پرتې دي راسره زه در مخه پاکستان کښې وم خپله خالي مې کښله خپله زوري مې کوله. الله جل جلله غیرتمند ذات دی او غیرتمند خلک خوښوي. ته واقعا هم صابر سړی یې غیرتمند سړی یې دا دې صبر دې کړی دي الله جل جلله ته خامخا اجر درکوي. زه په راتلونکي کښې انشاءالله کوشش کوم د خیره سره ستا سره په نغدو کښې یو څه کومک وکړم چې ته د خیره سره څه وکړې چې ته کور کې ری ورکې دوا ورباندې وکړې. زه د کندهار د نیدو یم روزګان د اسرای چې دی دغه د روزګان بله خبر دا دونی وخت نه یم لکه جوړي دا هلته رسول سبحان الله. د زیږېدلو وخت تاریخ څو دی زه به وګورم دلته. ته درو دېرش کال یې؟ بل د درو دېرش کال یې دا تذکره چې مې جوړول دا اشرف غني په حکومت کښې په دیارلس سوه شپږ نوي کښې دې جوړه کړې ده په هغه کښې درو دېرش کاله دي اووه نوي اته نوي نه نوي د څوارلس سوه څوارلس سوه یو څوار نه څوارلس سوه درې یعنې تقریبا اته دېرش کاله اووه دېرش کاله دی او دا سرګم په دغه ونه مریضو سړی ختمي ونه یا دا بله درې لمبره د لرې کمزورې ده درې لمبره د نږدې کمزورې دا یې نه کوسپره الله تعالی به ټول مشکلات حل کړي. لوی رب جل عجب ذات دی. زه کله چې موږ مدرسې لپاره ځمکه رانیوله په هغه وخت کښې درته اوسې پرې چندانې موږ د زړه خوشحاله کله چې د مدرسې کار وینم خوشحاله سوم خوابدې سو خو بیا چې کله د مدرسې هغه پیسې الله تعالی داسې په خیر عافیت باندې ادا کړې اوس مې هېڅ تشویش نه زه زما الله ته خدای دی الله به دا ټوله مشکلات حل کړي. الله زموږ نیت زموږ فکر زموږ د هر څه الله تعالی ته معلوم نه مې چا ته لاس نیولې دي خپلې مسلمانه ما پیسې هغه الله ته مې صبر کړی والله دې تا ته جل سلامت اوسې دعاګانې ټول مسلمان در ته دا مو هم دا دنیا سمه که هم وکړه هغه دنیا خدای دې تا ته جل درکړي عزتمن هر مسلمان هر مؤمن پاک مسلمانه سره او د هر مسلمان چې کوم مراد یې په زړه کښې هغه دې خدای پاک په نیکو الله پاک ور ورسوي خدای پاک دې حاجر هم په دې دنیا ورکړي هم په هغه دنیا اوغه بابا ته دعا وکړه واده کړي چې واده وکړي الله پاک دې هر مسلمان بډمبرې ناامیده نه پرېږدي تا ته د واده راسه هغه هم داسې واده چې خدای درکړي چې سره خوشحاله ته خبر نه واده د پاره دعا درته واده واده ستا واده ستا ستا د پاره دعا وکړه چې واده پ ته واده کوېتهکوېخونې پیدا کړې واده کوې ګوره دا بابا داسې داسې سړی دي رحمة
نعمتونو میاش دا د نعمتونو میاش دا د رمضان مبارک ستړي مسج صبح کرم څنګه یې شکر صحت څنګه دی ولا اکثر نه راځي دا څنګه کال کې نملار ډیک سیم چې هر څه اوس نه سره ای دوا یکم بس الله دې تاسو صحت ته دا روزي مخه خو مې د لاس غړې د لوس الله سره کولم سره يم په کرایا د یو کچنا غزوی لرم دا بس دا روزي چې رانه شي سره اوس موږ مونږ کده خړو خړلې شو دا سره په اسلامي راغلي چې تاسو په کور کې شي نه درلودل نه هي په کده دا ټول چایری مسلمانې د بازار کې هم بچو سبحان بس الله دې تاسو اجر درکې خدای دې تاسو صحت درکې خدای دې جوړ کړه کده ستاسو حق دې مرز تاسو را رسولې یو بس خیر سکور بس دې یو مور مست کړې او بلې مور هم مست کړې او ټول ته دعاګانې کولای دې تاسو دې الله ولا نه من دواجې دې په دنیا او د دنیا او نړۍ امين يا رب العالمين سکور مور باندې رحم وکړي چې تاسو شکر دې کړه الله سره الله دې تاسو اجر ورکړي عزت مون خاطر من سګه تونو میاش دا د نعمتونو میاش دا د رمضان مبارک د ثوابونو میاش دا د رحمت السلام علیکم ستنه مې سجانی څنګه یې شي ته کوم ځای راغلی د مزدامت خان کلا چې او غلی لري هو نو څنګه وکړی ستی نستی در داس زیر رسولی نستی در جزا الله دې تستی وزنه بک الله دا لا ارت په واسه کړه دا لا ارت په واسه کړه خدای دې یو زنه دا ګور دا ستاسو ډول خويند کړی دی وګورئ ته دوا یو کړه ځان نه دې کومه کې کړی دی کومه کې کړه خدای دې چې نو څنګه په نصیب کې خدای دې دا نور ستا ستړي دي دا ګر ته ته دې خدای یو زنه ورکړي به دا پر زړه شي په خدای دې یو زنه ورکړي دې یو خدای په شو مې و دا لاس مې دا غست ساو د خو خلاص يم کښنی مومنه ان مې غتنه دې هغه تلونی مې وته سينور کښنی مومنه ان سره پاتې بس الله دې خدای دې وسنه زه واره درکم بل سره يم خو جوړه ویلا خدای پاکي ته څه حد درکم مورګستا مرست او ستا حق عمر در تاره ورسه ها ته ستې خدای ته د استوریا یو زن یو په زره درک الهم جنتونه درک له دغه مومنان چې خو دا کړ د عجزې ولادت وایو درته بس خدای دې پاکي ستا په رجه کې ولادت ستې مسلمانان یو تونه کې ورشي چې زاره چې او به دا سپېڅلمې یاره زما ترغلی مور چې تاسو په کور کې شنی په بخ کړی دا خاص وخت راغلی دی چې شلم بیا لاول کوي دا سم پر ور مو ډوډۍ ته د کړې ته فړلې نو چې نه یې نو په نه شو کوه بس دا دې بس پر کومه فوش ما دا ته وړو او چې چا یو پټه ټیو پلمې ټو برو ها خدای خپل دې ویلې یو زنه درته بس الله پاک ستاسو خدای دې د سیا خدای یو په زره یو امين کده ټول مو میا سره بس دوند په زره چې دوند د ستړیا ته پر سره خسر خدای دې ستړیا دا و خیا جانې ته دې خدای دې ری وسنه ورکې ته ستې دې خدای دې ستړیا و سره امين کده ټول مو میان سره نو دا ونه نه برنامه 15 کسان 30 کسان ته درې درې زره پونه 15 کسان ته 200 پونه دوی مین دوه خو برنامه سپانسر کړي و تربل برنامه ست درنه چپړ ترازو د دې مظلومانو پر الله مسپارو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ماتونو میاشد د نعمتونو میاشد د رمضان مبارک د ثوابونو میاشد د رحمتونو میاشد د نعمتونو میاشد د رمضان مبارک د ثوابونو میاشد خپل ترنا بخنه غواړه کرب خیمانی او معافی لرب تختنه غواړه کرب خیمانی او معافی لرب تختنه غواړه کامل ایمان او غواړه د سوالونو میاشد کامل ایمان او غواړه رحمتونو میاشد د نعمتونو میاشد د رمضان مبارک د ثوابونو میاشد نیک عملونه کوا
تلاوت قرآن داد ختم نمیاش دا کرا تلاوت قرآن داد ختم نمیاش دا درحمت نمیاش دا دنعمت نمیاش دا درامازان مبارک در ثواب نمیاش دا خیال دا یتیم اوساتا مستقیم اوساتا دگا ونڈی حتا ہم پورا تصمیم اوساتا دگا ونڈی حتا ہم پورا تصمیم اوساتا حرانی کی پو اویا دادا اجر نمیاش دا حرانی کی پو اویا دادا رحمت نو میاش دا دنعمت نو میاش دا در رمضان مبارک